زمونږ ویښته ولې سپین شو، د وخت نه مخکې ولې سپین شو، او آیا په څه دوایۍ باندې یا په تیلو په لوشنو باندې اوس مونږه د خپل سپین ویښته واپس تورولی شو یا یې نشو تورولی، او د سټرس سره د پریشانۍ سره انسان ویښته ډېر سپینیږي، زر سپینیږي. آیا دا حقیقت خبره ده؟ او که سپین ویښته مونږ د خپلې کپرۍ نه رالړوو نو آیا د دې سره دا سپینوالی زیاتیږي او که دا کمیږي؟ دا ټولې خبرې به تاسو نن په لیکچر نمبر 2 کې اورئ. ویلکم ټو سنو ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. د ویښته سپینېدل یا شنه کېدل، د دې دپاره به تاسو د ویښته جړ ته بیا کوزیږئ. د پاس علاقه پرېږدئ، د کپرۍ د پاسه چې کوم ویښته ولاړ دی د دې د ویښتو تورېدو سپینېدو سره هېڅ تعلق نشته. دا ستا سره بیوټي ده، که ته ورته چمک ورکوئ، که ته ورته رنګونه ورکوئ، ورکوه، ستا مرضي ده. خو د ویښته تورېدل، سپینېدل، شنه کېدل، دې دپاره لاندې راکوز شه جړ ته. جړې ته به فولیکل ته راکوز شه، دې ته فولیکل ویلی شي، دې ته شافټ ویلی شي. دا خبرې تاسو ته ما کړي دي. نو هیر ګرینګ ویښته شنه کېدل، ګرې هیر یا وایټ هیر، په دې کې د دې ډېر وجوهات دي. څه وجوهات یې داسې دي چې که هغه ته لرې کړل، هغه دې ختم کړل، کیدی شي چې ستا د شین ویښته دوباره تک تور شي. او څه ډېر وجوهات داسې دي چې هغه ایریورسیبل دي، هغې کې ریورس ګیر نشته دی. بس یو ځل شین شو یا سپین شو، بس لاړه، خبره ختمه شوه. بیا په زول داسې تیلونه میلونه مه اخله، بس دا خبره ختمه دی. ګوره، ویښته سپینېدل دې کې څوک انوالو دی؟ جینیټکس، موروثیت، وراثت، جینیات. لکه ما سره خوا کې ګاونډي دی، هغه ته په 13 کالو کې شوګر بیماري ولګېده. کیدی شي چې زه 15 ته ورسم ماته د شوګر بیماري ونه لګي، ځکه چې هغه چې د چا نه پیدا دی د هغه خپل جینز دي، او زه چې د چا نه پیدا یم زما خپل جینز دي. هغه کې انسولین ریزسټنس زر راتللی شي، په ما کې کیدی شي تر 15 کالو پورې رانه شي. نو کیدی شي چې په ټول ژوند کې ماته د شوګر بیماري ونه لګي، او هغه اوس په 40 کالو کې د شوګر بیمار شي. دا جینیټکس دی. دغسې کیدی شي چې د هغه ویښته زما نه زر سپین شي، یا کیدی شي چې زما ته نظر سپین شي. دا جینیټکس دی ټول. یو خو دغه فیکټر دی پکې، دا وجه ده. بله وجه چې کوم ده هغه ایجنګ دی، عمر. د عمر سره به ستا په جسم کې تبدیلیانې راځي. لاندې فیکټرۍ ولاړ ګرځي، ټول مشینري ټوله لګېدلې ده. دغه فیکټري کیدی شي چې 15 کاله پس بند شي، نو دا ویښته به دې تک شین شي یا به سپین شي. لکه زموږ په دې علاقو کې کار روان دی، سپین ویښته روان دي. دا خو 20 کالو چې زه ومه دا خو نه و، دا خو تک تور و. خو چې زه 13 ته راورسېدم نو دې ځای کې سپینوالی را پیدا شو. ایجنګ دی. د ایجنګ سره به دلته کې ډیپلیشن راځي، کمې به راځي د سټیم سیلز. دا بل به پکې څه شی راځي؟ اوکسیډیټیو سټرس. اوکسیډیټیو سټرس یعنی سیلونه لګیا دي، خپل ژوند کوي، خوراکونه خوري، فالتو مواد بهر اوباسي. نو هغې دوران کې دلته کې څه داسې کیمیکلز جوړیږي په دې خولیو کې چې هغه هغې کیمیکلز د وجې د خپله خولیه په خپله باندې مړه شي. دې ته اوکسیډیټیو سټرس ویلی شي. څه نیوټرینټس داسې دي، نیوټرینټس ډیفیشنسي، چې که چېرې دا نیوټرینټس په تا کې کم شو نو کیدی شي چې ویښته دې شنه شي یا ویښته دې سپین شي. دا اوس هغه ځای دی چې که چېرې صرف خاص د دې وجې ستا د ویښته شنه شوي دي نو کیدی شي چې دا ویښته ستا واپس تور شي. که چېرې دا مسله صرف د دې وي، او که چېرې مسله د دې ده، د دې ده یا د دې ده، نو ستا د ویښته توریږي نه دوباره. هسې مه ګرځه په زول، کله د یو قسم تیل راخستی وي، کله د بل قسم ته تیل راخستی وي. دا ایریورسیبل پروسس دی. د هر ویښته لاندې د وینې سپلایي ده، او ورسره د رګ سپلایي ده. عصبي نظام هم ورسره لګېدلی دی، او وینه ورسره هم لګېدلې ده. دغه وینه ځان سره مواد وړي، تاسو ته ما پرون ویلي دي، ګلوکوز وړي، اکسیجن وړي، اماینو اسیډز وړي. خو په دې وینه کې چې اوس هر شی ګرځي، چې څه شی هم تا خوړلی دی، څکلی دی، بوی کړی دی، هغه به ستا په دې وینه کې خامخا ګرځي. نو وینه خو هر ځای ته ځي، نو دې علاقو ته هم ستا د ټوله وینه راځي، او بیا په دغو سیلونو باندې، په دغو خولیو باندې اثر لري. اوس که تاسو دا صرف دا ځای راکولاو کوئ، دا بره ایریا ته نه ما کټ کا د دې سره منې والا، دا لرې کوئ، دا ختمه کوئ. دا دې صرف د زلفانو ترور سره کار دی، لاندې هېڅ کار نشته د سپینېدو د تورېدو سره. لاندې چې مونږ راشو دلته، نو دلته که تاسو وګورئ دا میلانوسایټس پراته دي. دا هغه سیل دي، هغه خولیې دي چې دا ستا ویښتو ته رنګ ورکوي. melanocytes دي. melanocytes differentiated melanocytes، ځکه چې په دې کې یو کیمیکل جوړیږي چې هغې ته ملانین ویلی شي.
میلانین دا بس رنګ دی، دا اخکا رنګ دی چې د دې د وجې زما ویښته تک تور دي. او که چېرته یوه انګریزه وړکي ده او د هغې ویښته ګولډن دي، د سونې غوندې دي، نو هغې کې هم میلانین دی، خو هغه بدل میلانین دی، هغې ته فیو میلانین ویلی شي. او زما والا چې کوم دی دا یو میلانین دی. مونږ کې د انګریزانو والا میلانین نشته دی. نو هغې کې میلانین دی، ما کې میلانین دی. یعنې زمونږ د ویښتو د سترګو د څرمنې دا چې کوم رنګونه دي دا د دې میلانین د وجې جوړ دي. او په ویښتو کې چې دا کوم میلانین پراته دي، میلانوسایټس پراته دي، دا دلته پراته دي. خو د دې میلانوسایټس چې کومې میندې دي دا چې د کوم ځای نه راغلي دي هغه دا دي. دا په دې بلج کې دې ته بلج ویلی شي. دا چې کوم میلانوسایټس دي دې ته ویلی شي سټیم، میلانوسایټ سټیم سیلز، MESCs. دا هغه ځای ته تاسو ما راوستی چې د څه د وجې ستاسو ویښته شنه شي یا سپین شي. دا شی در کې ختم شي، کم شي، وغورځېږي. دا سامان به اوس داسې خلیې چې کوم دي دا به بچي واچوي سبا، او دغه بچي به داسې روان شي لاندې مایګریشن هجرت به وکړي او دلته به راشي، او بیا به د دغه ځای نه دغه کیمیکل دلته کې جوړیږي، او دغه کیمیکل به بیا په دې کې رواني داسې، او ستا ویښته به تک تور وي. دا به په مخه باندې داسې رواني، ته ویښته کټ کوه او دا به در پسې لاندې نه نور راځي. خو که چېرې دا میلانوسایټ سټیم سیلز در کې کم شو، depletion of melanocyte stem cells cause you the graying hair یا white hair. هغې د وجې ستا دا ویښته تک شین شي یا ورپسې بیا سپین شي، ځکه چې دا سیلونه پکې کم شو. نو بیا لاندې خو هجرت نه کېږي که نه. فار ایگزامپل موږ به ووایو چې سل خلیې راځي، سل، اوس 10 کاله تیر شولو، ته مختلف قسم ته خوراکونه کوې، په دوړو کې ګرځې، په میر کې ګرځې، خوراکونو کې د اونچ نیچ راځي، جینیټکس دی، بوډا شولې. نو اوس به مونږ ووایو چې 10 سیلونه راځي. نو پهله سلو هجرت کولو، اوس 10 هجرت کوي. نو ستا میلانین چې کم دی هغه کم شو او ویښته دې شین شولو. دا مین وجه ده، مین چې کوم روټ چې کوم بنیادی چې کوم د جړ والا وجه ده هغه دا ده. د سیګرټو وغیره د څښلو سره هم د انسان ویښتو کې چې کوم سپین ویښته دي د هغې سپیډ سیوه کېږي، زر بیا د انسان ویښته سپین شي یا شنه شي، ګری شي یا وایټ شي. دا ولې؟ ځکه چې په سیګرټ کې دننه دا سړی چې سیګرټ راکاږي نو 9,000 نه زیات کیمیکلز د خولې ته ننوتل، لاندې پیپړو ته لاړل، او د پیپړو نه بیا دغه ټول کیمیکلز وینې ته شامل شول. او اوس چې دغه وینه زړه ته لاړه، زړه درز ورکو دغه وینې ته، نو په دغه ټوله وینه کې دغه کیمیکلز اوس روان دي، وینه هر ځای ته لاړه، اوبه دي که نه. نو هغه وینه چې کومه ویښتو ته به راوخته، نو دلته کې چې دا کم رګ ګرځي دلته د وینې والا ویښتو ته سپلای کوي، نو په دې کې دغه د سیګرټ والا دا ټول کیمیکلز روان دي، زیات کیمیکلز پکې روان دي. په دې 9,000 کې 50 کیمیکل به تنوالو، 20 به تنوالو، دا کیمیکلز اوس دلته روان دي. نو دا دلته کې لیک شو، ډیفیوز شو، دې ځای ته ورخوتو، دلته د فولیکل ته رالل. او تاسو ته ما ویلي چې په دې ځای کې څه شی دي؟ په دې ځای کې دي میلانوسایټ سټیم سیلز. دا علاقو ته د سیګرټ کیمیکلز ورننوتل، او دلته کې څه شی پیدا شو؟ سټرس پیدا شو، پریشانی پیدا شو. او دغه پریشانی د وجې دا سیلز د میندې چې کومې دي دا خراب شولې، او دی بیا لاندې مایګریشن نشي کول، او تا ته میلانین نه جوړېږي، او دا ویښته ستا شین شو. اوس پریشانی یو شی فیکټر پکې بل دی. خلک په سټرس کې او په انزایټي کې چې ډېر وخت تیر کړي، کالونه تیر کړي، سټرس، انزایټي یا ډپریشن وغیره، په دې کې دا ویښته خراب شي، شنه شي، وغورځېږي، سپین شي. دا ولې؟ دلته کې یو مسکنسپشن دی. خلک وایي چې د کورټیسول د وجې ویښته سپین شي یا شنه شي، ځکه چې په انزایټي په ډپریشن کې کورټیسول لیول په جسم کې سیوه شوی وي. نه، کورټیسول هم پکې رول شته دی، خو د ویښتو د لاندې چې دا کم نرو انډینګز دي لاندې، تاسو ته ما چې وختي وښودلو، دا چې کم نرز راغلی دي دا سمپاتیټک نرو فایبرز دي. سمپاتیټک نرو فایبرز، سمپاتیټک هغه رګونه چې هغه به ستا په پریشانۍ کې رابیداریږي او اکټیویټ کیږي به. نو د پریشانۍ په حالاتو کې په هر ویښتو د جړو د لاندې یو کیمیکل خارجیږي چې هغې ته وایي نور ایډرینالین. دا نور ایډرینالین څه کار کوي؟ دا به اوس دلته کې ځي، داسې به روان شي، د دې ځای نه فارغ شو، دلته کې راووتو د دې نرو انډینګز نه، او دلته کې رالو میلانوسایټ سټیم سیلز ته رالو، او دا ټولې رابیدار کړو. دی ته وایي چې ځای کې نه لاندې مایګریشن وکړئ که نه، څه کوئ دلته چاسې پراته یئ. دا ستا دپاره الله تعالی خزانه جوړه کړې ده چې دی به ورو ورو لاندې
هجرت کوي او بیا به دلته ډیفرنشیټ کیږي به او بیا به دی تا ته دلته کې رنګ جوړی او ستا دا ویښته به تور وي. نو دا ټول چې څومره هم ستا دپاره جمع پونجي ده هغه ټوله اکټیویټ که په مخه باندې او ډېر هجرت کیږي دلته کې. نو 15 کاله پس دې ځای کې چې دا کومه خزانه وه چې کوم ډیم دی هغه ډیم کې اوبه وچې شوې ختم شو. اوس ستا دپاره خو هجرت روان دی خو کال پس به د هجرت دپاره نور کسان نه راځي ځکه چې د ډیم نه اوبه وچې شولې ټول اکټیویټ شوي دي خزانه یې ختمه کړې ده. نو دا نور ایډرینالین ختموي او دا راوځي چې کله انسان په سټرس کې وي یا پریشانه وي ډپریشن کې وي انزایټي کې وي نو دا کیمیکلز خارجېږي. نو یس په سټرس کې انسان په ویښتو کې چې کوم سپینواله دی سپین ویښته دي د هغې دا سپیډ سیوه کیږي. دا ریسرچ شوی دی په هاروارډ یونیورسټي کې هاروارډ یونیورسټي او په څه شي باندې کړی دی په مګې باندې کړی دی په مایس باندې کړی دی او دا یې پکې لیدلی دي چې او نور ایډرینالین فارغېږي دلته د نرو انډنګز نه او دغه نور ایډرینالین بیا میلانوسایټ سټیم سیلز زر اکټیویټ کوي په مخه یې ختموي. نو چې ختم شي نو بیا په مستقبل کې به تا ته دې ځای نه هجرت نه کیږي او ستا د ویښته به شین شي یا به سپین شي. اوس کیدای شي چې زمونږ په خوراکونو کې څه کمې وي او د هغې د وجې زمونږ په ویښتو کې دا شینوالی راغلی وي ګری شوي وي. ډېر څیزونه دي خو موږ به پکې یو څو وایو. یو مایکرو نیوټرینټ دی چې ورته کوپر ویلی شي. زه مخکې ته تاسو ته یو تصویر ښایم چې کوپر ریچ خوراکونه کم دي. کوپر څه کار دی؟ دا چې کوم ویښته تا ته تور ملاویږي زمونږ تور ویښته دي د څه د وجې تور شوي دي؟ د میلانین د وجې. میلانین دی پکې. میلانین چا جوړ کړی دی او د څه نه جوړ شوی دی؟ میلانین جوړ شوی دی د یو اماینو اسیډ نه چې ورته ټایروسین ویلی شي. ټایروسین. دا ټایروسین واوړي یو بل کیمیکل ته چې ورته ډوپا ویلی شي. بیا دغه ډوپا یو بل کیمیکل ته واوړي چې ورته ډوپا کوینون ویلی شي. بیا دغه ډوپا کوینون یو بل کیمیکل ته واوړي چې ورته میلانین ویلی شي. مبارک شه ویښته دې تور شو. خو دا پروسس چا وکړو؟ دا یو انزایم وکړو او دغه انزایم ته ویلی شي ټایروسینیز. ټایروسینیز دلته کې راشي او ټایروسین څه ته واړی؟ ډوپه ته واړی. اوس آیا دا ټایروسینیز په یوازې باندې کار کولی شي؟ نه، د سره یو کو فیکټر پکار دی، یو ملګری پکار دی او هغه ملګری څوک دی؟ کوپر دی. نو که د انسان په وجود کې د کوپر کمی وي نو ټایروسینیز کار نشي کولی. چې ټایروسینیز کار نشي کولی نو دا شی تا ته نه جوړېږي. اوس 2-3 ویټامینز دي خو موږ سره یو ویټامین دی چې ورته ویټامین B12 ویلی شي. که چیرې د انسان کې د ویټامین B12 کمی وي نو کیدای شي چې د هغه ویښته د وخت نه مخکې سپین شي یا شنه شي. ویټامین B12 دا ویټامین په څه کې کار کوي؟ دا کار کوي په سیل ډیویژن کې، یعنی په سیل تقسیمېدو کې. دلته کې دا علاقې داسې دي د ویښتو دا لاندې جړې دلته کې سیلونه ډېر زر ډیوایډ کیږي، زر تقسیمیږي. دا موسټلی ریپیډلی ډیوایډینګ سیل ایریا ده. دا څنګه چې زمونږ د کولمو دا نظام دی د خولې نه واله لاندې پرې د دې د مخ چې کوم دی دا ډېر زر ډیوایډ کیږي. یا دا ټول زمونږ د خولې د پاس ایریا چې کومه ده میوکوسل لاین دی دا زر ډیوایډ کیږي. یا زمونږ سرمن چې کومه ده زر دلته کې تقسیم ډېر زر شروع دی. دغه مړ سیلونه به سبا غورځېږي، نور به راځي، به نور راځي، نور به راځي. نو دغسې د ویښتو د لاندې چې دا کومه ایریا ده د جړ دلته کې هم سیلونه ډېر زر تقسیمیږي. او د سیل د تقسیم دپاره موږ ته ویټامین B12 پکار دی. د DNA ډوپلیکیشن دپاره موږ ته ویټامین B12 پکار دی. نو که انسان په وجود کې د ویټامین B12 کمی وي نو دلته کې به د دې د سیل ډیویژن به نه کیږي، میلانوسایټس به مایګریشن باندې سلو کیږي. نو تا ته به میلانین کم جوړیږي. چې میلانین کم جوړیږي نو ویښته به دې شنه شي. اوس یو بل ویټامین دی چې هغې ته ویټامین D ویلی شي. دلته د ویښتو سپینېدل، شنه کېدل، تورېدل هغې کې د ویټامین D کار نشته ده. د ویټامین D کار په هیر فال کې دی، ویښته غورځېدل. ځکه چې د ویټامین D دپاره چې کومې دروازې لګېدلې دي هغه دې ځای کې پرتې دي په دې فولیکل کې او هغې ته VDR ویلی شي. ویټامین D ریسپټرز لګېدلي دي. دا ویټامین D چې کله ستا په وینه کې روان دی نو د دلته کې چې کوم لاندې رګ دی د وینې والا هغې کې ویټامین D روان دی او د ویټامین D خپله دروازه ولیده او دی ورننوتو او سیل سیګنلینګ میسیج یې پاس کو. چې میسیج یې پاس کو نو هغې میسیج د وجې دلته د دې هیر فولیکل چې کوم صحت دی دا برقرار وي. اوس که انسان په وجود کې د ویټامین D کمی راځي نو دلته کې سیګنل یې نه راځي او د دې
فولیکل اوورال صحت چې کم دی هغه بیکاره وي او دا ویښته بیا اړه کېږي او دا غار کمزوری شي. چې دا غار کمزوری شي نو دا ویښته درنه وغورځېږي. په هیر فال کې چې کم دی د ویټامین ډي ډېر غټ رول دی او په هیر په ویښتو سپینېدو کې اشنه کېدو کې د ویټامین بي 12 غټ لاس دی. یو څو ورسره نور هم دي خو دا پکې ډېر اهم دي. اوس دا داسې خوراکونه دي چې بس دا وپېژنئ او دغه په خپل صحت کې راولي، په خپل روټین کې. نو کیدی شي که ستاسو په ویښتو د لاندې melanocytes stem cells پراته وي، یعنی دا میندې پکې پرتې دي خو د خوراک د وجې ستاسو ویښته خراب شوي دي، شنه شوي دي. نو که چېرې دا خوراکونه انسان وکړي یعنی په خپل روټین کې راولي، د ویټامینز کمی پوره کړي، نو کیدی شي چې انسان دا ویښته پکې څه نه څه معمولي شان ریکور شي. خو زیاتر چا هغه کې کیسز کې انسان ویښته چې یو ځل سپین شي یا شنه شي دا واپس دوباره نه راځي خپل ځای ته. دې پسې هسې بیا خوارۍ مه کوئ، خو دا خوراکونه پکې ټرای کړئ. یا نه دا داسې ماهي شولو، غوښه، هګۍ، په دې کې دا ویټامین بي 12 دي. هم په دغه طریقه باندې په دغه خوراکونو کې ویټامین ډي هم پراته دي. ورسره لږ غوندې د کوپر که چا کې د کوپر ډیفیشنسي وي نو دا داسې خوراکونه دي چې دا کوپر ریچ خوراکونه دي. دې سره به ستا د کوپر ډیفیشنسي اوس هسې نه چې په ځان باندې سم کوپر ورواړی، داسې هم نه، خو حسب چې کوم معمول مطابق دي که نه، چې کوم انسان ته نیډ د ضرورت دی نو هغه مطابق به انسان ته پکار دي چې کوپر خپل کمی پوره کړي. کیدی شي چې د دغې د وجې هم انسان ته د ویښتو دا مسله راغلی وي. خو که چېرې سټیم سلز در کې ختم شوي دي نو بیا هېڅ هم نه کېږي. بس ډیم وچ شوی دی، ته په ډیم کې دوباره اوبه نشي راوستلی. تا ته چې کوم نهر راغلی دی هغه د ډیم نه راغلی دی. چې ډیم وچ شو نو نهر کې به اوبه څنګه راولې. تھینک یو ویری مچ.